سره څه کار ده؟ چپونه ولې الوتلي؟ مکتبونه ولې وران دي؟ د خلکو کورونه سنګر ولې ساتي؟ دا خلک رټل شوي دي. صرف محدود څو کسان دي. که چېرې په افغانستان کې راګیري وشي، اووه نوي فیصده خلک به تاسو ته دا درته ووایي چې طالب بد ده، القاعده بد ده، داعش بد ده. کور به د افغانستان د خلکو طرفدار تاسو لاړ شئ، په دا کورو کښې پوښتنه وکړئ، د کونډې نه، د رنډې نه، د ماشوم نه پوښتنه وکړئ، ته څومره ښه په لګېږي، څنګه تاسو ته څومره اهمیت درکوي، ولې چې تاسو د خدمتګار یو د دغو خلکو. هیله کوم چې واقعي خدمتګار وګرځئ، د دغو خلکو واقعي زړونه لاسته راوړئ. دښمن ته دا پیغام لرمه، اوربند اعلان شوی ده، که د اوربند مطابق موږ سره عمل کوي، ښه پخه نه کوي زارۍ نه ورته کوو، لاس خلاص هر څه چې کوي. یو خواهش لرم تنه چې د خلکو کورونه دی راووځي، دشته دې شي، او د مازمریانو سره دې وجنګېږي. ګرانو، بیا هم درته وایم، دا فکر ونه کړئ چې تاسې عادي خلک، تاسې د ازادۍ په خاطر جنګېږي، تاسې د ولس خدمت په خاطر جنګېږي، چې تاسې شهادت یو میلیون افغانانو ته سوله راوړي، چې تاسې شهادت یو میلیون خلکو ته ارامي راولي. مه وایه چې زه مړ شومه، اوس یې ووایه چې شهید شومه. شهید په دې دنیا او په هغه دنیا ژوندی دی. ځان عادي مه ګڼه سربازه، افسره ځان عادي مه ګڼه. د وطن مینه فرض ده، فرض ده، فرض ده په موږ باندې. څوک یې وساتي راته پنجفی؟ ما تېره ورځ هم وویل، پنجاب حکومت هغه حکومت ته چې د څو مهاجرو نه جوړ شوی ده، تر اوسه پورې د ده د رئیس جمهور یا د آزاد په نوم چې اوس قائد اعظم علي جناح ورته